بلا خبر بداو کو چې مکی سورتونه کم دي او مدنی سورتونه کم دي ځکه د اکثر سورتونو په سر کې لیکلي چې سورتو الفاتحه مکیتون او سورت البقره مدنیتون مکی سورتونو کې یو قول دا دی چې مکی سورتونه هغه وایي چې ما نزل بمکه مکه کې نازلې او د مکې خواوشا تر طائف پورې عرفات دی ځایونو ته مکه وایي او مدنی سورتونه هغه دي چې په مدینه منوره کې او د مدینې خواوشا دلته نازل شوي بدا آیات اليوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا دا دا کم سورت آیات تے مائدہ مائدہ پا اتفاق بانی مدنی سورت تے او آیات نازل شوے دے دا عرفات پا زیکی پا عرفات کی نو پا دی اولانی قول دا اعتراض رازی چی گورا دا آیات پا مکہ کے نازل دے او دی آیات تا ټول خلق مدنی آیات وی سورت مدنی دی مائدہ نو دا قول لگ غن دی کمزور ہے دی دویم قول دا دی چی مکی سورتون اغا دی چاغه قبل الهجرت د نبی علیہ السلام د هجرت د زمانه نه مخکې نازل شوې دي ارزه کې چې نازلې او مدنی سورتونه هغه دي چې بعد الهجرت د نبی علیہ الصلات والسلام د هجرت د زمانه نه وروسته نازل شوې دي چې په هر ځای کې نازلې علامه دې مکی او د مدنی سورتونو سری خصوصیات او موضوعات مکی سورتونو کې ډېرې خبرې چې د دنیا د بیرغبتۍ کېږي دویم مکی سورتونو کې عقلي دلایل ډېرې اسمان او ځمکه او غرونه د دې تذکره پکې ډېرې دای موضوعګانې بل په مکی سورتونو کې اخلاق بیانی گیدیر بل پا مکی سورتونو کی دا عقیدی اصلاح دے رہی بل پا مکی سورتونو کی عفا دے رضیات مافی کوئی مومنانو توئی حق پرستو توئی مافی کوئی بل پا مکی سورتونو کی دا صبر خبری دیری فصبرو فصبر فصبر د مدنی سورتونو موضوعات جهاد پکی مکی سورتونو کې بالکل جهاد نه مدنی کې جهادی مدنی سورتونو کې احکام لکه د طلاق او مسلې د نکاح مسلې د عدت مسلې د رضاعت مسلې بل په مدنی سورتونو کې احکام د تدبیر المنزل کورنۍ نظام به څنګه جوړوي دا ډیر زیات بل په مدنی سورتونو کې یا ایها الذین آمنو کلمه ډیره استعمالیږي او په مکی سورتونو کې یا ایها الناس ډیر استعمالیږي بل په مدنی سورتونو کې د شهیدانو خبرې کیږي ځکه شهیدان په مدینه کې کېدل او په مدنی سورتونو کې لنډ دا د احکام پکې ډېر دي مکی سورتونو کې علامه دا ده کلا لفظ بډېر راځي کلا کلا دویم په مکی سورتونو کې سجدي راځي بل پکې علم تر ډېر راځي بل پکې یا ایها الناس ډېر راځي بل علامه د مکی سورتونو دا ده چې فواصل واړه واړه دي آیاتونه لند لند دي او مدنی سورتونو آیاتونه اوږده اوږده دي فاصله پکې ډېره
دغ علامات دي سورة الفاتحة ددي سورة نمونة دير زياد دي يو دو قرآن الكريم اصول دادي چکل د کم صورت نمونه ډیر راشي نو داده دي علامه چې دا صورت غوره صورت ته افضل صورت ته بهتره صورت ته د صورت فاتحه فضائل غوروال ډیر دي یو فضیلت داده چې نمونه ډیر راغلي دي امام قرطبي رحمة الله عليه دولس نمونه ده سورة فاتحة راوري دي چه ده دولس نمونه دي چا لگ راوري دي چا دير راوري دي هر چا ده خپل علم مطابق قتل کرده دي و ده آغي مطابق نمونه راوري دي يوسو نمونه بمنگه هو آيو چه پا حدیثو كراغلی دي الفاتحة فاتحه او تو زکه ویلې کیږي چې د دینه قران کریم شروع شوه دی او بل د دینه منظم شروع کیږي منظم د دینه شروع شي قرات ته شروع کیږي قران کریم ته شروع شوه دی دویم نوم د ام الكتاب ام الكتاب او تو زکه ویلې کیږي ام مرجع ته وای دی واپسې زه مور ته مور زکه وای چې انسان وګرځي وګرځي بیا مور لرازي مرجع د واپسې زه قرآنی کریم سورته فاتحه ته ام الكتاب زکه وای چې د ټول قرآنی کریم خلاصه او مزامین او خبرې دا په فاتحه کې راجمه دي حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرمائی اغوی اللہ رب العالمین یو سلو سلور اسمانی کتابون نازل کردی دی یو سلو سلور او دی یو سلو سلور کتابون علم اللہ پا سلور غٹو کتابونو کی راجم کردو تورات انجیل زبور قرآن او د دې سلور علم الله رب العالمین بیا قران کریم کې راغون کړ او د ټول قران علم الله په سوره فاتحه کې راجم کړی دی فمن علم تفسیرها کان کمن علم تفسیر جميع الكتب المنزله امام سیوطی رحمت الله علیه وی کده سوره فاتحه په تفسیر باندې پوی شو د سې شوا لکه ټول اسماني کتابونو په تفسیر باندې چې ته پوه شې اوس څنګه د ټول قران علم د الله په فاتحه کې راجم کړي دي حافظ ابن کثیر ایاک نعبد و ایاک نستعین په بارک وی وی هاتان الکلمتان ترجع الادیان كلها الیهما د دوو کلمو ته ټول دینونه راګرځي د هر دین مقصد دا دی چې عبادت د یو الله وشي او مدد د یو الله نو غوښتل شي د دې ټول قران هم دا مقصد دی چې د یو الله بندگی وکړي او دا خبره په ایا کن عبدو کې راغلی ده درم نوم دی د دې سورته ام القرآن بلم دي سورة سورة الفاتحة السبع المثاني وآياتنا دي بار بار لستلكي بلم دي سورة القرآن العظيم لوي قرآن بلوم دې دې صورت سورۃ الفاتحه الصلاۃ سورۃ الصلاۃ متوي ومانځکه دا لستل کی
حدیث قدسی دی اللہ فرمائے قسمت الصلاۃ سورۃ فاتحہ تقسیم شویدہ بلم دے سورۃ الفاتحہ سورۃ الشفاء پدی باندے اللہ رب العالمین مریضان و بیماران تے شفا ورکئی وزلت سورۃ فاتحہ مریض پزان باندے ولولی یا پا ہر مریض باندے سورۃ فاتحہ وزل اول استلیش اللہ با شفا و تورکی با دیکی اللہ رب العالمین دیر شفا چولی دا بل نم دید دی سورت سورت الرقیہ الرقیہ دا دم سورت بل نم دی سورت اساس القرآن دا قرآن کریم بنیاد بلومی دے سورة الوافیا پورا سورت بلوم دے دے سورة الفاتحة الكافية سورة الكافية کافی مانا دا دا طول قرآن نا کافی دے کپو مانزکی دے فاتحة ولستا او نور دے سونا لستا دا طول علماء پنیز دے منز شوے دے او دا اغا صورت ته چه طول قرآن پا مانزه که ول ولا او دا ونوه منز دینه ده شوه زکه دا کافی صورت ته دا طول قرآن نه کافی کیگی خو طول قرآن دا دنه نه کافی کیگی نصورتو الکافیه بلو می ده صورتو الکنز خزانه دا خزانه دا علمونو دا اعمالو دا اخلاقو بلومی دے سورتو تعلیم المسئلہ اللہ رب العالمین بندگانو تا دے سوال کولو چل ورخی چو دعا بچنگ غواڑی اول بدا اللہ صفتونو کی بے بدا اللہ نمونوالی رحمان رحیم رب العالمین مالک یوم الدین بے بخ خپل حاجت خپل عجزی بیان کی ایاک نعبد و ایاک نستعین او بیا بچی دی خپل حاجت غواړي اهدنا الصراط المستقيم حاجت برست غواړي بلوم دی سورۃ الشکر بلوم دی سورۃ الفاتحه سورۃ التفویض کارونه پکې مونږ الله تسپارو بلوم دی سورۃ المناجات الله سره پکې جرګی کیږي راز او نیاز کیږي بلو می دے سورة الواقیہ بچکون کے سورت انسان لرد عذابنا دا مصیبتوننا او دا بندہ حفاظت کے دا سورت او دا کیدلونا مخکبم رسول اللہ علیہ السلام دا سورت لستا پدی سورت کی پنزیش کلمات راغلی دی او یو سلو دیار لس حرفو ندی پکی یو سلو دیار لس حروف دی پکی فضائل دی سورة الفاتحة اولنی فضیلت دا دی دی ابو سعید بن المعلا رضی اللہ عنہ حدیث و امام انسکو نبی علیہ السلام را اغختلم فلم اجبه حتی صلیت زن نبی علیہ السلام لا را نغلم تردی چی موز می پورک غگی را تاوک چی راشا و منزو ولارم و موز می پورک بیا ولرالم و نبی علیہ السلام را تل ما منعک ان تأتینی ولی را نغلتا و امام ویل یا رسول اللہ زخب و منزو و لارو ممونس کی بسنگ رات لما و اللہ فرمائی لی دی نبی علیہ السلام راتو لیا ایوہ الذین آمنوا استجیبوا للہ والرسول اذا دعاکم لما یحییکم دا اللہ و دا رسول خبر بمانی دے پا نفلی منزو و لار دے
او نبی علیہ السلام چې توي راشه د نبی علیہ السلام امر فرض ده د فرض د پاره به نفل ماته اذا اقیمت الصلاه فلا صلاه الا المكتوبه وسلته جمع ودري د لته په سنت ولاړي په نفل ولاړي د سنت او نفل پرې د جمع کې شامل شه سنت برسته و ځکه فرض د نفل نه مخ کې دي بیرات ویل لا اعلمنك اعظم سوره في القران وقران کې د تیولوی سورت درخیمه قبل ان تخرج من المسجد د مسجد د وتلو نه مخکې مخکې به زه تا ته لوی سورت در وخیم وایي زه یې د لاسه نیولی وم کله چې اراده وه چې مسجد نه وته وایي ما ورته وویل یا رسول الله علیه السلام تاسو فرمایلي وو چې لوی سورت به درته درخیم لوی عظیم الشان وی نبی علیہ السلام را تویل نعم الحمد لله رب العالمین دا سورت پر طول قرآن کی غور سورت تے سورت فاتحہ اعظم سورت هي السبع المساني والقرآن العظيم الذي اوتیته درین من ادل ترالا اعظم سورت سبع المساني او القرآن العظيم دا لوی قرآن دے لوی بہترین سورت تے پر قرآن کریم کی دویم روایت دس رازی دا ابی ابن کعب ام دغشان تی روایت تی اغتم نبی علیہ السلام ویلیو جا تحب ان اعلمک سورة لم تنزل لا فی التوراة ولا فی الانجیل ولا فی الزبور ولا فی الفرقان مثلها دس یو سورت دا درخیم چی التوراة انجیل زبور او قرآن کی دسی غور سورت بلنشتا و امام ویلی آو و نبی علیہ الصلات والسلام را تو ویلی ما تقرا فی الصلاۃ مانزکی تکم سورت وی و ما تو ویلی سورۃ فاتحه و نبی علیہ السلام را تل والذی نفسی بیده زما د په الله قسم چی زما ساده هغه په لاس کې ده په تورات انجیل زبور او قران په دې ټولو کتابونو کې داسې غوره سورت الله بل نه دی نازل کړي بهترین صورت چې الله رب العالمین نازل کړی دی په ټولو آسماني کتابونو کې غوره صورت هغه صورت فاتحه ده دروازه کوله هغه صورت فاتحه د په ټولو کتابونو کې غوره صورت ده یو بل روایت کې دسی رازی ابن عباس رضی اللہ عنہما فرمائی وی نبی علیہ السلام ناستو عنده جبریل او د نبی علیہ السلام سر جبریل علیہ السلام ام ناستو اس سمع نقیزا فوقه برے و درز واورید درز و شگرز فرفع جبریل بصره الى السماء جبریل علیہ السلام اسمان توکتلی وی ویل یو دروازه د اسمان نه کلاو شو ما فتح قط تو کلا نه وکلاو شو وس کلاو شو یو ملائک تراغه نبی علیہ السلام لراغه دا ملائک وی ویل ابشر بنورین قد اوتیتهما لم یؤتهما نبی قبلک خوشال ش الله دل دورناگان درکې د سرناگان چې الله تعالی مخ کی چاله نه دی ورکړي یو فاتحه دا او دویم خواتیم و سورة البقره د سورة بقره آخری دو آیاتونه دا اگر رناگانی دی چې الله صرف نبی علیہ السلام لور کردی دی و بل چاله ندی ور کردی لم تقرأ حرفا منهما الا اوتیتهو د دینا چه تکم حرف لولی پا ار حرف با اللہ دل اجر در کئی نو سورة الفاتحه اگر سورت تی چه پا اسمانی کتابونو کی بہترین افضل ترین او غره او افضل صورت ته چې الله رب العالمین نازل کړی دی بل خبره دا ده چې د هر صورت
بشروع کی سلور خبر علماء بیانی یو بیانی گی ربط دی صورت دمخ کی صورت سر ربط تعلق توی لکه منگا چی خبری کو نزمنگا پا دی خبرو کی بس تڑونی بی مناسبت بی ربط چی سوک خبری کئی خلق اور پوری خان دی یو خبر بلی پوری رایادی گی دسی خلق خبری کئی قرآن کریم خود اللہ خبری دی خام خواب کی تڑون و تعلقی بیا ربط دا هر آیات دا بل سر جوڑول دا دیر سخ کار دے او ممکنم نده او اسی زان لتکلیف ورکول دی پا کار نده چی دی سیوش بل دی ربط دا سورتون دا سورتون سر دا آسان ده او دا اجتهادی خبر ده نبی علیہ السلام نے پدی کی سنقل نشت چا غمنگ تا فرمائی لی چی دسی ربط وکی خدا هر عالم دا علم دا ذہن مطابق آغا خپل یو ربط جوڑی دویم خبر دائی چی دعوت دی صورت سدا مقصد آغی تا موضوع وی یو عالم چی تقریر کئی دا تقریر موضوع معلوم ای نو ربط او دعوه بل خبره امتیازات د صورت د دې صورت د بل صورت نه څه خصوصیات دي چې په هغه صورت کې نشته او په دې کې شته او سلورم خبر بدائی چه تشرید دی الفاظو دی دغی صورت دی کلماتو دی صورتو الفاتحا ربط یا تعلق دی مخ کی صورت سرخو زکا نشتا چه مخ کی تی صورت نشتا دویم خبر دعوه ده دی صورت سه ده عنوان یا موضوع یا غرض ده دی صورت ده دی صورت غرض یا موضوع یا عنوان اول بعض علماء داوی چه دعوه ده دی صورت ده ده اعلان التوحید ده الله ده توحید اعلان پکی ده چه الله یو دی ولی الحمد لله ټول صفاتونه د الله د پاره خاص دي په دې باندې دلایل راوړي دي ولی رب العالمین دی رحمان دی رحیم دی مالک یوم الدین دی دویم بعض علما وایي چې نه د سورت دعوه ده العباده لله وحده والاستعانه بالله وحده د یو الله بندگی وکي د یو الله نه مدد غواړي دا په دې مینس کې راغلي د ایا کنعبد و ایا کنستعين کې په دې باندې الله رب العالمین به دلایل راوړي دي عبادت په د یو الله زکه کو چې صفاتونه ټول د هغه د پاره دي الحمدلله دویم عبادت په د الله زکه کو چې رب العالمین دی رحمان دی رحیم دی مالک یوم الدین دی دا په دلایل دی نو د سورت دو دعوی زمونږ مخې ته رالی یو الحمدلله ټول صفاتونه د الله د پاره دي چې دې ته ویلی کېږي اعلان د توحید الله یو ذات دی په دې دلایل دویم دعوه ده العباده لله وحده والاستعانه بالله وحده د یو الله بندگی وکي د یو الله نه مدد غواړي پاغه باندې دلایل راوي الحمد لله رب العالمين الله رب العالمين د حمد نشرو کړله چه حمد
د الله د پاره دی د دعوه د صورت وای الله رب العالمین د سی لفظ راوړو الحمد لله چې په ټول اقسام د شرک باندې رد وکي د شرک ډیر قسمونه دي لکه څنګه چې د کمال صفاتونه الله پورې خاص دي کمال صفاتونه څه ته وایي چې کوم پوره صفت دا په الله کې دی بل چا کې نشته مونږ کې علم شته مونږ سره الله سره علم دی خو د الله د علم صفت کامل دی پوره دی او زمونږ علم خو معلوم علم دی د یو څو خبرې مې زده دي د هغې نه اخوا راته څه نه دي زده د الله پویا د الله لیدل کامل دی الله ته البصیر وایي زمونږ لیدل د دیوالونو پورې د دیوال نه اخوا مونږ ته اوس څه نه ښکاري او د الله لیدل داسې کامل دي چې دیوالونه ځمکې تورتمونه د الله مخې ته نه راځي هر څه ورته یو شانت ښکاري د الله سخا او زمونږ سخا وګوره مونږ هم ورکړه کوو خو مونږ په لکاو روپو کې زر روپۍ نشو ورکولی زمونږ دومره سخا ده په لکاو کې زر نشو ورکولی او د الله سخا چې د کلنې اسمان او ځمکه پیدا کړې ده او الله دا ورکړه کوي اوسه پورې د الله سخا نه ختمي نو الحمد لله ټول د کمال صفتونه خاص دي د الله پورې په دې کې حسر پروت دی خاص دي الله پورې ولی الحمد معرفه ده او لله معرفه ده مبتدا خبر چې معرفه شي د حسر پیدا کوي صفاتونه د کمال خاص الله لره دي بل چا کې د کمال صفاتونه نشته بل څوک پیغمبر صحابي ولی شهید غازی مړ ژوندې اچا کې د کمال صفاتونه نشته د کمال صفاتونه صرف په الله کې دي د هر څه ورکړه د الله سره ده نو معنا دا شو الحمد لله لا لغيره من نبي او ملك او ولي من الانس او جن او صنم وغيرها صفاتنا صرف الله لرخاستي صفات الله لرخاستي بل چا لر صفات نشتا پا الحمدو کی الف لام جنسم تا اغستلش جنس حمد دا اللہ دا پارا دے استغراقیم اغستلش طول افراد دا حمد دا اللہ دا پارا خواستی حمد ستا ویلے کی حمد ویلے کی الثناء الجمیل بالجمیل الاختیاری د یو چا خویل د هغه د ښه صفاتو د وجه نه هغه کې یو صفت دی ښه لکه مثال سخا پکې ده ته وی پلان کې ډیر سخی دی نو ګوره تا د هغه صفت وکړه خو په هغه کې یو ښه صفت مونږ به د الله لپاره وایو الحمدلله صفتونه د کمال الله لره دي ولی په الله کې هر ښه صفت موجود دی په دنیا کې د څه صفت نشته چې هغه د الله کې نه موجود په الله کې ټول د کمال او د خوالی او خسته صفات موجود دي دا ټول په الله کې پوره راغلي دي نو د کمال صفاتونه ټول د الله د پاره دي دا الحمدلله چې کوم دلته دا لفظ راغلی دی دا د الشکر لله نه غوره دی ولی شکر د نعمت په مقابله کې راځي چې تاله څوک صدر کې ته به شکریا ادا کی مونږ چې ډوډۍ وخورو نو بیا سوایو الحمدلله اوبوس کو بیا سوایو الحمدلله د نعمت په مقابله کې شکر راځي او حمد چې دی مونږ د الله صفاتونه کوو د الله بړای وایو د الله حمد او تعریف کو د الله نعمت من سرشتو ک نشته په هر حالت کې وای د اغه نه غوړه دي
د حمد مبارک عمر رضی اللہ عنہ فرمائے قد علمنا سبحان اللہ سبحان اللہ خورا تمعلوم دا لا الہ الا اللہ اللہ اکبر دام را تمعلوم دی دی الحمدللہ سے مطلب دے چی دا الحمدللہ سے طویلے کی گی نو علی رضی اللہ عنہ لجواب ورکا چی کلمتن رضيها الله لنفسه الحمد لله اغا كلمه ده شل رب العالمين ده خپل ځان ده پاره غوړه کړی ده الله په دې کلمه باندې د بندگانو نه ډیر خوشالي حدیث کې راځي اذا اكل العبد اكله بنده چې کله یو مړی رزق خوري یو مړی او د اغې نه رستو وي الحمد لله والله رب العالمين ذي يو كلمه پويلو ددن راضي او خوشالش ذي يو كلمه الله ددن سشي خوشالش يا يو گټ وبوس کې واخره کې وي الحمد لله الله ته پدې يو الحمد لله ویلو باندې راضي کیږي حديث کې راضي افضل الذكر لا اله الا الله ور ذکر لا اله الا الله ده او افضل الدعاء غره دعاء چه دا اغا الحمد لله دا زمون په ژوند کې په زندګۍ کې په کار د چ الحمد لله ډیر یو روایت کې دا سي راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي بنده باندې الله چې کله یو نعمت وکي او دی وي الحمد لله و دا الحمد لله د وجنا الله بدلا دنه چې کوم نعمت اغسته ده هغه نه به غوړه نور نعمتونه ولا ورکی عبد الله ابن عباس فرمای د شاکرینو کلمه کومه ده الحمدلله کلمه کل شاکرین هر شاکر د الله لپاره حمد وای عبد الله ابن عباس د دې د سیمانا کوي الحمد لله الالوهیت والوحدانیت والشکر له سبحانه الله ایواز الہ دے الله ایواز دے الله د پاره شکر دے الله پاک دے د شریکانو نه ګوره سبحان الله کلمینم الحمد لله غره ولی و سبحان الله کی تنزیه پرته د موږ د الله پاکی بیانو سلبی صفت هغه ته وي د الله شریک نشته د الله زوی نشته په الله مرګ ناراضی په الله خوب ناراضی او الحمدلله کی کمال پروتی کمال لکه ته وي یو سړی ته چیرې زده له صفات کومه ته غل نه ته ډاکو نه ته شرابی نه ته بدکار نه ته دوکمار نه ته دروغجن نه د دومره کمال نه دی و چې دوی ویل چې ته نیک سړی ته متقی ته پرهیزګار ته تهجد گزار ته سخی ته عالم ته قاری ته نیکمل انسان دینه کمال جوړ شي نو الحمد کی د الله رب العالمین د کمال صفاتونه بیانیږي حمد د الله د پاره دی په دې باندې الله رب العالمین د بندنه راضی شي او خوشاله شي او ډیر ته خوشاليږي په دې باندې لله الحمد لله دي تلام الاختصاص وي لام د اختصاص د پار راوړي چې ګوره حمد بستا سو خاص د الله د پاره ای رب العالمین الله رب دې د ټولو مخلوقاتو د رب د صيغه چې دا دیتا صیغه د صفت مشبه وی او بعض علماء وی چه مستر مبنی للفاعل ده تربیت سی طویلی که گی رب معنا تربیت کون که
دا دي ربنا مخي دا لله دا بموايو الله لفظ دا الله چه دي قرآن كريم كي دوزارة شپک سوا ونوی زل راغلے دے 2697 مرتبہ دم رڈیر قرآن کی استعمال شرے اللہ دا دی دا وجہ نا دیر علماء دا فرمائی ری دی چھ اسم اعظم چھ دے اغا اللہ دے اسم اعظم ستا ہوئی چھ دعا گانی پہ دیر قبلی گی اغا لفظ دا اللہ دے دا اسم اعظم دے الله نوم دے دا اغا ذات دا پارا چه واجب الوجود دے دا الله وجود واجب دے او مستحق او لائق دا طول صفتون دے الله لفظ مشتق دے که جامد دے دا دیر علماء رایا دادا لکه سنگه چه ذات دا الله جامد دے یوازی دے نو نومیم جامد دے الله دا چانا مشتق ندے لم يلد ولم يولد چه سنگه ذات ته ننمیم چه ده جامد ده خب بعض علماوی چه نده مشتق ده زکه عربی کلمه ده و عربی کلمه که اشتقاقی ماده خام خاوی مشتق ده نو ده چانه مشتق ده نو بعض علماوی چه ده اله نه اله پا فتحی ده لام ده دینه مشتق ده و معنای ده عبده عبادت کول ده الله دویم قول داده چه ده الهنا پا کسره ده لام ده دینا مشتق ده پا معنا ده تحیره و سکنه رازی الها معنا بندگان ده الله پا ذات کی حیران دی او ده الله پا نم بندیز ده دوی زده تا سکون رازی درم معنای فزعم رازی بندگان ده الله نا یریگ الله تا پنایی وروری الہ ست ویلے کی دا الہ کارونکم دی دا با قرآن کریم کیو گورو دا قرآن کریم رواد چھ اللہ ست ویلے کی گی واللہ کم کم کارونکی چھ خپل اللہ و پیجنو و سورة الانعام شپک سلوی خیات التد اله تذکرہ دا انعام 46 شپک سلوی خیات قل ارأیت من اخذ الله سمعكم وابصاركم وختم على قلوبكم من اله غير الله اسغور اله چاہے اله ولیکی دل تچ اللہ رب العالمین فرمائے لے دے اله ولیکی گی غگنا او سترگی او زڑن بندول والا ذات تد انسان غگنا او د انسان سترگی دا ہر س اللہ بندول شدید اله ولیکی د الہ د پارا قران کریم دولس تعبیرات کړي دي دولس کلمه د لا الہ الا الله دوزل راغلی د قران کې لا الہ الا الله سورۃ الصافات یو سل پنځه دیر شایات کې او سورۃ محمد نور لسم آیات کې فعلم انه لا الہ الا الله درم دا دویم تعبیر دی د لا اله الا هو دا درش کړه ته قران کې راغلی ده دا مسله دومره اهمه ده چې د 2000 نه خو زیات ځلې قران کې د الله نوم راغی ځکه د دې ټول دین مقصد دا ده چې الہ او پیژندل شي لا اله الا هو درش کړه ته قران کې راغلی ده لا اله الا انت درم تعبیر دا یو ځل راغلی ده سوره انبیاء 87 آیات کی سلورم تعبیر د لا اله الا انا دے لا اله الا انا اللہ فرمائی زی وازیم
دریز علی قرآن کی راغلی ده سورت نحل دویم آیات کی سورت طواحا سوار لسم آیات کی سورت انبیاء پنزشتم آیات کی پنزم تعبیر ده ده لا الہ الا الذی یوزل پا سورت یونس نوی آیات کی راغلی ده شپگم ده ما من الہ الا اللہ دوزل راغلی ده قرآن کی سورت علی عمران درش پیتکی و پنزش پیتکی وم تعبير ده ده وما من إله وو سرزيات إلا إله واحد يوزل سورة مائدة دو أوية آيات أتم تعبير ده ده ما لكم من إله غيره نها كرت دارا غلية ده سورة عراف مختلف سورة نكده نهم تعبير ده أإله مع الله بل إله شتده لسم تعبير ده من إله غير الله يوزل راغلين يولسم د إلهكم إله واحد قرآن كشبك زل راغلين دولسم إنما هو إله واحد سلور زل دا راغلين دم رديرا دا مسألة دي قرآن الكريم كي بيان شوي دا چه الله إله دي إله سورة نمل شبيت آيات كيو غورا إله كم كارونا كي أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما لكم أن تنبتوا ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله أسمانون ازمك پیدا كي وبرا وري باغون رازرغني بوتي را پیدا كي بل إله شتا إله دغ كارون كي سورة قصص وغورا اكتر يو او يا يمايات اله كم كارونا كي قصص وهو الذي وهو الله لا اله الا هو له الحمد في الاولى والاخره وله الحكم واليه ترجعون قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بالضياء إله دغ كارونك نداد إله كارون ذي جل رب العالمين كم كارونك رب العالمين الله رب دے دو طول و مخلوقات رب چی دے سی غد صفت مشبہ دا تربیت تویا مصدر مبنی للفاعل دے لفظ دا رب قرآن کریم کی نحس و نحش پیتا 969 مرتبہ راغلے دے او د اسماء حسناونا یو خستنم دید الله رب رب دو کارونا کئ معنا تربیت الله په دو طریقو باندې کئ اول د تربیت اسباب پیدا کئ وړه اوبه دوایانې خوراکونه سکاکونه د الله پیدا کئ دویم کار الله سکئ تربیت کئ الله دویم کار په تربیت کې کئ په دې شیزونو کې اثر اچي مونږ چې خوراک کوو مونږ په الله غټئ مونږ په الله خکئ اوبو باندې زمونږه تنده ماتئ په خوب باندې زمونږه ذهن ته او دماغو ته آرام ورکئ بدن ته سکون ورکئ دردونه لرې کئ نو الله تربیت په دوو طریقو که د تربیت دپاره اسباب پیدا کړل او په اسبابو کې برکتونه واچول تربیت عربوی تبلیغ الشیء الی کماله شیئا فشیئا تربیت دی ته وی یو شی ته کمال ترسه خو لگ لگ لکه د ماشوم تربیت ته وګوره بس دا رو رو را روان دی دقه الله دی چې د زمونږ د تربیت کې پالنه پالل کوي الله په دغه طریقه باندې رب کم کم کارونه کوي نو سورۃ الشعراء کې الته فرمایي 78 اتاویا یم آیات کې د رب کارونه چې رب سس کړی دي سورۃ الشعراء اتاویا آیات
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. رب العالمين چاہتوی الذي خلقني فهو يهدين پیدا کول کی لا رخی والذي هو يطعمني ويسقين خوراک او به الله ورکی دے رب وے واذا مرست فهو يشفين چنا جوڑشم شفا را کی دے رب وے والذي يميتني ثم يحيين مرگ را باندرا ولی جون را باندرا ولی دے رب وے والذي اطمع ان يغفر لي خطيئتي يوم الدين او ذا الله نمی ذا تم ذا چه گناه برا تماف کی ذا قیامت قورز دیتا رب وی رب حبل حکما والحقن بالصالحین یا اللہ پویا راکو ذا نیکانو سرم مرگره کا دیتا رب وی وجعل لی لسان صدق فی الاخرین رستنو خلقو کی می صفتون پیدا کدیتا رب وی وجعل لی من ورثت جنت النعیم جنت می بوز دیتا رب وی واغفر لأبي إنه كان من الضالين لارتم بخنا وكديت ربوي ولا تخزني يوم يبعثون ده قيامت بورزم مرسواك وديت ربوي وده ده رب العالمين كارون دي جه الله كم كم كارون كي رب العالمين الله پالون كده ده طول مخلوقاتو قرآن کریم کی گورے رب پڑیرو مانا گاؤنو استعمال شوئے دے عرضے کی در رب یو مانا نا دا چھ اللہ توئی رب چھ مطلق راشی اللہ توئی کچھ اضافت ہوشی بل چاہتا میلے کی گئے لکا رب الدار دا دے کور مالک سید تویلے کی گی سردار تا مولا چکم توئی سورت یوسف دو سلوی خیات کی التوئی ارجع الی ربکا مالک لورشا سردار لورشا مولا لورشا دو ممانا دا درب مالک سورت نمل کی یو نوی آیات کی مالک تے رب ویلے دے نمل 91 یو نوی آیات انما امرت ان اعبد رب هذه البلده ددی خار مالک اللہ دے دمکی زبد اغ بندگی کو فليعبدوا رب هذا البيت سورة قريش كم راجي لدي بيت الله چكم مالك دي الله دا اغد بندگي وكي خيرخواتم رب وليكي مصلح او خيرخوا سورة هود سلور دير شايات كي خيرخوا مصلح ولا ينفعكم نصحي ان اردت ان انصح لكم ان كان الله يريد ان يغويكم هو ربكم الله استاس خير خوا دے دلته معنا کہ خیر خوا حاکم تم ویلے کی یہ اختیار مند آل عمران سلوش پہ تے آیات کی ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله بعض تبا يوبل تبا حاكمان نوايو حاكم با الله نو دا طول معناگان قرآن کریم کی استعمال شوی دی و عرض کی معنا جدا جدا بغیر دا اضافت نبا اللہ تولے کی یو اضافتی چوشی بے بل چاہتا ام استعمال دلیش العالمين عالمين جمع الله رب العالمين جمع الفاظ روڑ الله
پالون کې دې د ټولو مخلوقاتو عالم ستوي ما سوى الله د الله نه چې څه سوا دي دې ټولو ته عالم وي مخلوق ته ویل کی الله نه چې سم سوا دي دې ټولو ته عالم ویل کی زجاج رحمه الله وی العالم كل ما خلقه الله في الدنيا والآخرة دنیا و آخرت کی چی اللہ سے پیدا کری دی دی طولو تا عالم وی مخلوق تا عالم ولی وی دا علامین آغست لیشو بیدی دا مخلوق نخ دا علامت دا اللہ پزاد قدی مخلوق اللہ معلومی وفی کل شیئ لہو آیا تدل على انه واحد هر شي کې یو نخ پرته ده هر شي نه دا معلوميږي چې الله یوازې ده نو الله رب العالمین رب العالمین ده د مخلوقاتو رب ده اختنا دلته دا ده چې عالم څه کوي ما سوى الله الله نه چې څه سوا دي نو خو داسې به ویلی وي چې رب العالمین مفرد به راوړی وي دی جمع تا ضرورت نو زکا عالم ما سوى الله تو اذا الله نا چه سوى دی نو جمع ولی راولا جمع زکا راولا چه عالم یو ندیکن عالم الانس دا انسانانو عالم جدا دی عالم الجن دا پیریانو عالم جدا دی عالم الطیور دا مرغانو عالم جدا دی عالم الحیوانات دا حیواناتو عالم جدا دی او عالم الاشجار دا ونو عالم جدا دی عالمون ادیر دی زکی عالمین راولا